امونه ملګرو عمده مهال د ډاکټر محمد ارشاد خان مومند کم چې په معاشیات او تعلیم سره سره اسلامي سکالر هم دی الحمدلله په اسلام ډېره پوهه لري ډاکټر صاحب نن سبا ځوانان چې کوم دي د مور قدر نه کوي زموږ په دې چاپیرچل کې نو ډاکټر صاحب تاسو زموږ د ځوانانو ته څه پیغام ورکوئ چې د مور قدر څنګه په کار دی د اسلام په رڼا کې جی ډاکټر صاحب اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم تھینک یو ډیر خسته او ډیر جوړ کوشن دی او زما د تبه کوشن دی او په دې باندې یقینا قران هم ټول دکته د مور د واقعیتونو او د پلار د واقعیتونو حدیث مبارک هم کته سو ډیر سټډی کې یو غوړې نو د مور او د پلار متعلق دی او زما خپل هم دا کوشن ډیر خوښ دی ځکه چې نن زه په دې کم ځای باندې ولاړې منو یقینا د 100% کم ده د زما د مور دوا ده او زه یقینا زه دا خبره کوم په دې ټیم کې الحمدلله ما پی ایچ ڈی کړی کتابونه مې لیکلي ریسرچ پیپر مې راغلي دي ٹریننگونه ورکوم الحمدلله دا څه چې دي نو زه کله کله سوچ کوم چې مال خو یې سم ناراضي خو دا جس زما د مور دعا ده په مور باندې به اول زه یو څو د حدیث متعلق او د حدیث په دغه کې رڼا واچوم چې د مور په اسلام کې څه اهمیت ده او بیا به په جنرالي تاسو ته خبرې کوم امید لرم چې زما د دې خبرو سبا ټول انسانیت او سپیشلی د پښتانه د خپل مور او پلار قدر دا وی په ژوند کې زیات شي نمبر 5 خدا دا قران کته سو سټډي کوي او وګورئ نو قران کې ارزه کې چې الله پاک د خپل عبادت خبره کړې ده او دا خبره کړې چې تاسو شرک مکوي او عبادت زما کوي نو داغه سره سره چې کوم ده د مور او پلار سره د احسان او د حسن سلوک خبره کړې ټول مختلف زینو کې تاسو د قران دا کتلې شي د دې نه پښه کې تاسو احادیث وګورئ نو بلا داسې احادیث دي چې هغه د مور متعلق دي یعنی زه به تاسو ته یو څو حدیث د مور متعلق بیان کما عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه یو ورځ د خوږ نبی کریم صلی الله علیه و سلم نه تاسو وکړو چې الله پاک ته کم سیز ډیر خوږ دی کم عبادت او ته خوږ دی کم سیز او ته خوږ دی نو خوږ نبی کریم صلی الله علیه و سلم مو ته فرمایل چې پټه منی د مونږ کول چې کم دی دا او ته خوږ دی او د دینه پس وته چې کم ده د مور او پلار سره احسان او حسن سلوک چې کم دی دا خوږ دی نو تاسو یقین وساتئ چې د مون نه پس به د مور او پلار سره حسن سلوک چې کم دی دا الله پاک ته چې کم دی خوږ دی الله پاک په قران کې چې کم دی زی په زی باندې چې کم ده زی په زی باندې دا راګری دي چې یعنی د خپل عبادت ما د عبادت سو د شپ نه کول سره سره تاسو د خپل مور او پلار چې کم ده تاسو یعنی د حسن سلوک کې دا شانتي بز تاسو ته ویم د ترمذی شریف حدیث مبارک دی یو سو حدیثونه نورم دي پای کې خوږ نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي او تاسو دا نه خوږي چې تاسو عمر دې زیات شي او تاسو رزق دې زیات شي تاسو دولت دې زیات شي تاسو دې خسته شي تاسو دا نه خوږي اصحاب کرام او ته اوپر مال چې ولې زمنګ دا نه خوږي نو به تاسو د خپل مور او پلار سره حسن سلوک کوي او سپیشلی د مور سره یعنی په اسلام کې سلور حصی دي درې د مور دي او یو د پلار دا مثال یو ځل یو صحابي خوږ نبی کریم صلی الله علیه وسلم لا را لوي فرمایل چې ما باندې زیات حق د چا دی وای د مور به په دویم ځل ته د پوسو کې به مت خوږ نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې د مور په دریم ظلم ته تاسو کوی د مور په سلورم ځدی وتویل چې د پلار نو وای تاسو د خپل مور او پلار سره حسن سلوک کوی د دې سره عمر زیاتیږي د دې سره رزق زیاتیږي او د دې سره چې کم ده دا هم یاد ساتي وي کستا سو مور او پلار مشرکان همي نو تاسو به د دې سره حسن سلوک کوی او دا غي اره خبره به منی په دې باندې نورم داسې ډیر حدیثونه شته خو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای افسوس کړي وي کاش چې زه د ما خوستم په مون باندې ولاړ وې او زما مور او پلار ژوندۍ وي او زه ماته आवाज کړې وي زما مور ژوندۍ وي چې اے محمد صلی الله علیه و سلم او امام مونږ پر خو زه ورغلې انسانيت ته مې دا ور خودلې چې مور دا مقام دی خو زما نشته او منګه څومره خوش قسمت خلک دي تاسو شرطه په دې سوچ کړئ زه په دې ډیر سوچ کوم ابل زما د ویلې منګه غا خوش قسمت خلک چې دا خوشالي خدای پاک نبی کریم صلی الله علیه و سلم نه دا ور کړې مونږ لري کړې مثال کې تور پر خو نبی کریم صلی الله علیه و سلم چې پیدا کېدو نو شپږ میاشتې مخې وادسې وفات شوی او چې کله خو نبی کریم صلی الله علیه و سلم پیدا شو نو شپږ کاله پسې چې کوم ده مور بیبي وفات شو او زه اوس په 43 سال کې تاسو په سو کلونو کې 40 20 په 25 په 50 کې او زمونږ مور او پلار اوس هم ژوند دي د خدای پاک داسې یو عظیم نعمت چې کوم ده مونږ اوس هم ژوند دي نو مونږ خوش قسمت نه یو خوش قسمت یو کنه دغه شانتي نور مختلف حدیثونه په دې با
بنی دی اویس قرنی واقع بزتا شته بیان کما چا اویس قرنی تخپل مور ډیر ګران او د مور ډیر خدمت به کوناغه مور تی ویل چې زه خوګ نبی کریم صلی الله علیه وسلم عاشق او چې زه خوګ نبی کریم صلی الله علیه وسلم لیدل غواړم مور تی ویل چې لاړ شه مدینه ته خو واپس به زر راځه چې لاړ نه خوګ نبی کریم صلی الله علیه وسلم موجود نو نو چا ته پوسه وکنو نو اویس قرنی واپس روان شو خو دا سوال جواب خوګ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته پرې خو دو چې خوګ نبی کریم صلی الله علیه وسلم راځي او چې اویس قرنی راغلی او واپس لاړ نو چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم راځه صحابه کرام او تی ویل نو خوګ نبی کریم صلی الله علیه وسلم عمر فاروق له تران هله نور صحابه کرام له خپل قرته ورکړه چې دا والی او اویس قرنی له ویسي او هغه له ورکه به او تی چې ما د امت لپاره د الله نه سوال وکړه به د خپل مور ډیر خدمت کو او په ورځ د قیامت باندې او وی بیره له قرته ول ورکه خوګ نبی کریم صلی الله علیه وسلم پرمای چې ما د امت لپاره سوال وکړي دومره مقام له خوري پاک ورکړي په ورځ د قیامت به وای چې اویس قرنی جنت ته نه وځي نو خدای پاک به پیواز وکړي چې ورګه مزه نو به ډیر خپه شي نو چې زخه ولی خدای پاک ودرل می خدای پاک وته چې شاته وګوره جهنم ته چې څومره دې په نظر راځي دا ځان سجنت ته بوز زده کچتا د مور ډیر خدمت کړو او زما یو استاد دی دا خبره زه ډیر ډیر کوم هغه دا ویډیو په کتاب کې دا لیکلي دی و چې دا د جنت په چې کم دی د اصل کې د مور په دی زکه چې تر ډاکټرانو و چې تاسو بچی چې کم دی د مور په ور کوي نو د جنت دا په د مور په دی کې سکون دی شفا ده آرام دی پکې او د جنت د سکون چې کم دی د مور په غیږ کې دی امام حسین رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې د جنت سکون چې کم دی دا تاسو د مور په غی کې ګورېزم کله کله لاړ شم مور سم لم نو غره ته وي بچی ته خو بالغ زه وته مور زه بالغ خو زه خوستا په غی کې د جنت سکون ګورم نو د جنت سکون پکې یو مینه محبت پکې او دا یاد ساتي زمنګ دا د کنه الیمان صاحبان وای مانه یو ورځ یو سی په ادری د غټ مشر دی د عیسایانو مانه ته پوسو کچ ارشاد سبب لو کتنه عبادت کرتے ہیں نو اغي وای چې تاسو وای چې اته ګنټه عبادت دی وته ګنټه خوب دی وته ګنټه کار دی وای هم ته 24 ګنټه عبادت کرتے ہیں مانه جی سوری مننه جی هم 48 غنټه عبادت کرتے ہیں ګوره دا یاد ساته خان عبادت 24 غنټه عبادت ته څنګه چې ته په سمري په خي طرف سم لپاو داس کې خوګ نبی کریم صلی الله علیه وسلم په شانته په عبادت کې شامل شو چې ته کاروبار کې پای کرشته وای په عبادت کې شامل شو چې عبادت کې هغه د الله د مینې کوه په عبادت کې شامل شو عبادت ته او یو دا وای چې مر شکم دی دا پنیټه دی نو زه همیشه دا ویم چې مر پنیټه دی نو چا تخپل مرګ معلوم دی چا تخپل مرګ نه دی معلوم دا خدای پاک ته معلوم دی چې کله سو غوړ او کله وجنی خدای یاد ساته د دوه سیزونه چې کم ده خدای پاک کمولې زیاتولې شي څوک چې د مور او پلار سکینی د مور او پلار سمینه کوي د غریبانو سمینه کوي د مور او پلار دوالي د مور او پلار سخېستۍ خکولي نو د هغه خلکو عمر کې ګنټه پس مړي نو خدای پاک سل کاله زیات کی رزق زیات کی تاسو په دې کلو کې وګوره موږ سپیشلی د پښتانه د مور او پلار د ناپرمانی د وجې بل پښتانه چې کم ده جهنم ته ډیره ناپرمانی او بد سلوک سپ کورونه کې کوه هغه بیماران اگر چې مور او پلار دې نه غواړي دا یاد وساته مور او پلار هیڅ نه غواړي هغه اختیار غواړي په کور کې او زه همیشه وایم مور او پلار په بهادر مزه کوي مور او پلار خو چې کم ده زورور مزه کوي زه خپله چې کور ته لاړ شم سبانه مور سره جوړه کم زه يم چې یاره قار شي راته قار شي به غي کې راونیسم مور او پلار خو خون کې چې تا ته قار و کی تا باندې د بو کې او ته ورشي غي کې راونیسي ته خپل کې دا هم یا ساتي یو ریسرچ شوی دی ما خو راځو کې یو رپتی انسانو هغه ډاکټر لور له هغه بیمه چې ډاکټر وکړه دا هغه کینسر نو هغه نه ډاکټر ته پوس وکړو چې ته کورته چرته تلی و چې زه خو د 15 کاله کورته نه یم تلی نو ډاکټر وته ویل چې زه بس تا علاج له کوم چې ته کورته لاړ شې مور او پلار سکینه یو میش نو به برا چې زه بدل علاج کوم هغه چې لاړ کور کې مور او پلار سره یو میش و درې تیر کړ واپس را لې کنه او ډاکټر ته ځانو خو ټیسټونه وکړل نو دا هغه کینسر ختمو دا یا ساتي کم خلک چې د مور او پلار سکینه د مور او پلار سمینه کوي د مور او پلار حسن سلوک سکه غیته مرزونه نه لګي او زیات خلک زدا اینم سپیشلی دی پښتنو د پاره بزه دا خبره وکم موږ د پښتانه خلک زیات بار ملکونو ته لاړ شو په بار ملکونو کې نو د مور او پلار سره د احسان کولو کمی کمی طریقې دي یعنی زدا ویم زما یو مرګره هغه د پی ایچ ډی دغه وشو اډمیشن وشو مور او تل مزه هغه پاتې شو یره مور کال پس مړ شو کال پس به هغه ګورمنټ سکالرشپ پر کو دغه پی ایچ ډی وشو زما خپل دغه شانتي د پوسټ ډاک اډمیشن شوی مور ته وي مزه زرم نه زم مور چې کله ان شاء الله تر ته ویل به نو داسې دا یعنی دا ریسرچ ته ما ویو اوس د مور او پلار د راضي کولو چې کم ده کمی طریقې دي د بس پیش دي دا وي مچ تاسو سر کور ته لاړ شي زه پستام تاسو صدا دي کم کچا په دې باندې عمل کو دا غبه عمر زه تي پستام مو صدا دي کم ځکه چې دا حدیث مبارک دی د خو نبی کریم صلی الله علیه وسلم خبره غلطه کې دی نشي پستام مو صدا دي کم دا غبه عمر زه تي دا غبه رزق زه تي او د دې د رزق کول ډېر خسته طریقې دي زما یو دوست هغه ماته ویل چې ما نه مور خپه د مال ولي و زه چې خځه لسوړم نوې چې خځه لسوړم نوې مور
مور نه خپه کیږي مال به چل بره ته وخه مکنه دی خځه ته دی وایا چې مور ته می وایا چې زما جامې نشته دی دوی ته دی وای چې مال جامې وریره ته مرګري ما ته ویری چې ما خځه ته داسې ویری کنه نه خځه می مور ته ویری چې دا غدې را زما مور ته ویری چې دوی ته دی وای چې زما خو جامې نشته مال جامې والا نو وای هغه مور می هغه دوی ته ویل چې شبه شبه زر لار شو جامې والا والا نو مال دوه جوړې جامې واغشته د دې درځي کول خو ډیر اسانې طریقې دی کور ته لاړ شي سلام وته وکي سړی راونی سی سترګې ولخکول کی لاس ولخکول کی تندې ولخکول کی سپلای وته سم کی موږ کی جان نماز وته کم د خور کی بیماران د ډاکټر خیر یو ساتي میش نیمه کی ډاکټر ل چیک اپ ته بوجي د چا د مور پلار چې کم د بلډ پریشر شوګری ماشين ولا وادي کوري چیک اپ ولا وکي بازار ته لاړ شي سخیسته سيزونه یغه ولا وادي یعنی بار په سعودي بار ملکونه کې کم د خلق دی یعنی چې سم نشي کولای چې مور له موبایل وادي د شپې وته ټلیفون کوي د سبا د غوي عمر زیاتی رزق به زیاتیږي تاسو ګوري بار ملکونه کې د خلک کې لاړ شي مړ شي راشي واپس راوړي هغه د مور او پلار سره سلوک خنې زکه مړ شي خو د پاکي عمر کم کی نو په کار د چټ ټلیفون وته کوي زما یو دوست عبدالمالک مجاهد صاحب وای چې په امریکا کې ما مور ته مې ټلیفون وکړ په واتس اپ باندې په سکایپ باندې چې مور د موټر مې غیسته او د یو سیټ پاکستان د پاره دی وای هغه په دې دومره خوشاله شو چې هر چاته به بيدا وې چې زما دوی موټر غیسته او یو سیټ پکې زما د پاره دی خو یې شو کنه نو مور راځي کول چې کم دا ډېر اساني طریقې دي خو موږ دا وایو چې دا ډېر ګران دي موږ پرېفرنس خځو ته ورکو به شکه د خځو خپل مقامي یعنی موږ پښتانه که په دې خبرو باندې عمل وکړو نو زه په یقین سره دا وایم چې زموږ عمرونه به زیات شي زموږ رزق به زیات شي زموږ کورونه به جنت شي زموږ پر وطن باندې به خدای په کرم وکړي او دام یاد ساته چې قیامت را نږدې شي او مور خپل نافرمانی به زیات شي دام د قیامت په نخو کې چې کم ده یو نخه ده چې نه پرمانه هغه ځای ته شوې دي مېندې په کورونو کې بچي چې کوم د دوایانو ته پوسټ نه کوي زما سپیشلی دا ریکوست دی او چې د مېندو قدر وکړي دي سبا ستاسو عمر زیات شي ستاسو مېندې به خوشاله شي ان شاء الله العزیز په جنت کې به اوسې وځي د دنیا به هم خدای پاک جنت کې او دین دنیا به هم خدای پاک خسته کې خبرې په ډیری دي په دې باندې خو زه به په خپل یو د شعر باندې چې کوم دا ختم کوم زما په درد ما سره سم جوړي دا یو عدد زما د مور خنه دي ثانک یو سی یو اگین तात छे दर गोरम स्तर्ग में रण शी ताच संके भी नमा तोल जहां जमा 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 शी ताच संके भी नमा तोल जहां जमा जमा जमा